د کندهار د دامان ولسوالۍ د وطن اوسیدونکي مازدار ډوله موټر چې څلور کاله مخکې د تېر رژیم په دوران کې د ټوپک په زور د زورواکانو له لورې ورزنې اخیستل سوی و، وروسته له هغې چې د ننګرهار ولایت په بټیکوټ ولسوالۍ کې پیدا سوی و، تر پوره څېړنو او شواهدو وروسته د دوشنبې په ورځ بیرته خپل اصلي مالک ته وسپارل سو. د مازدا موټر مالک حاجي عبدالصمد د اسلامي امارت له چارواکو مننه وکړه چې د مودو ورک موټر یې بیرته ورته وسپاره. څلور کاله وړاندې د کندهار په دامان ولسوالۍ کې یوه اراده مازدا موټر د یاد ولسوالۍ د وطن اوسیدونکي حاجي عبدالصمد څخه د زورواکو لخوا د ټوپک په زور اخیستل سوی و چې د اسلامي امارت په واکمنېدو سره د موټر مالک خپل موټر د ننګرهار ولایت په بټیکوټ ولسوالۍ کې د موټرانو په یوه شروم کې په داسې حال کې پیدا کړی و چې پر بل سړي خرڅ سوی و. حاجی عبدالصمد سمدلاسه د کندهار مرافع محکمه ته عارض او د خپل حق غوښتونکی سوی و. مرافع محکمه تر هر اړخیزو څېړنو د موټر د اسناد او د شاهدانو تر شاهدي وروسته یاد موټر بیرته خپل اصلي مالک حاجی عبدالصمد ته په داسې حال کې وسپاري چې د دامان ولسوالۍ امنیت قمندان مولوي شمس الله شمشاد، جنایي مدیر د محکمه قاضي اوغړیو او مفتي صاحب هم حضور درلود. د مازدا موټر مالک حاجی عبدالصمد وایي په تېر حکومت کې څو ځلې د خپل حق غوښتنه کړې وه، خو له عریضې وروسته به دی خپل بندي سو. نوموړي خوشي څرګندوله چې خپل حق ترلاسه کړ او په دې برخه کې د اسلامي امارت له چارواکو مننه کوله. دغه موټر څلور کاله مخکې زورواکانو راسه واخیستې، بیا چې به زه رالم د دامان په ولسوالۍ کې بره بیا مجبار سپر وکړې دی به زه بندي کړم. بیا مې زور نه رسېدی، بیا ولاړو په کور کې مې پیدا کړې یم نیم کال بعد په عینو مینه کې، بیا مې ارزونه پر وکړه زما ناره چا نه اورېدله، بیا و کور ته ما خیمه وواله. د خیمې څخه وروسته بیا موټر را سبوتی زورواکانو په زور ولاړ کړو، بیا موټر بو جلال آباد ته، جلال آباد کې بیا پیدا کړی موټر او ما سره کومک وکړي ولسوال صاحب کورې ودان، او بیا دغه ځای سره د لیرالو د دامان ولسوالۍ له نو د لې اوس ما موټر یې د لیرا تسلیم کړي کورې ودان، او د دې طالبانو د اسلامي امارت سره ډېره منندوی ډېر خوشحاله یو. نو په تیر نظام کې زما ناره هیچ چا نه اورېدله، اوس زما موټر دغه دی را تسلیموي، پخوا پر دغه رقم ولو اوس یې پر دغه حال کړی دی. نو کور یې ودان اسلامي امارت سره موږ ډېر خوشحاله یو. یادونه ویل ده چې مخکې هم د امنیت قمندانۍ او نورو امنیتي ارګانونو له لورې زیات شمېر موټر او موټرسایکلان چې د غلو له لورې له هېوادوالو په زور اخیستل سوي وو بېرته ترلاسه او خپلو اصلي مالکینو ته سپارل سوي دي.